د النحل مبارکه سوره چې د قران عظیم شان شپاړسمه سوره ده په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. یو سلو اته ویشت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له یو سلو یو آیت څخه اورئ. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. کله چې موږ د یو آیت پر ځای بل آیت نازلوو او الله ښه پوهیږي چې هغه څه نازل کړي، خو دا خلک وایي چې تا دا قرآن په خپله جوړ کړی دی. اصلی خبره دا ده چې له دوی نه زیاتره خلک له حقیقت نه ناخبره دي. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. دوی ته وایه چې دا خو سپېڅلې پرښتې په صحیح توګه زما د رب له لوري په تدریج سره راوړی دی، تر څو چې د ایمان راوړونکو ایمان پوخ کړي او امر منونکو ته د ژوند په چارو کې سمه لیار وښي او هغو ته د بری او نیکمرغۍ زیری ورکړي. ولقد نعلم انهم یقولون انما یعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. مونږ ته معلومه ده چې دوی ستا په باب وایي چې دغه سړي ته کوم انسان ښوونه لوستنه کوي، په داسې حال کې چې د کوم انسان لوري ته چې هغوی اشاره کوي د هغه ژبه عجمي ده او دا قرآن په سوچه عربي ژبه ده. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. حقیقت دا دی چې کوم کسان چې د الله آیتونه نه مني، الله هېڅکله هغو ته سمې خبرې ته د رسېدو توفیق نه په برخه کوي او د داسې خلکو لپاره دردناک عذاب دی. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. پیغمبر صلی الله علیه و سلام د دروغ خبرې نه جوړوي، بلکې دروغ خو هغه کسان جوړوي چې د الله آیتونه نه مني، هم غوی په حقیقت کې دروغ جن دي. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. څوک چې له ایمان راوړلو وروسته کافر شي، هغه که مجبور کړای شوی وي او زړه یې په ایمان ډاډوي، نو بیا خو خیر دی، خو چا چې په خوښۍ سره کفر ومانه، پر هغه د الله غضب دی او د ټولو دغسې خلکو لپاره ستر عذاب دی. ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. دا د دې لپاره چې هغو د آخرت په مقابل کې د دنیا ژوند خوښ کړ او د الله قانون دی چې هغو خلکو ته د ژغورنې لیار نه ښیي چې د هغه د نعمت ناشکري وکړي. اولئک الذین طبع الله علی قلوبهم وسمعهم وابصارهم واولئک هم الغافلون. دا هغه کسان دي چې د هغو په زړونو او غوږونو او سترګو باندې الله مهر وهلی دی، دوی په غفلت کې ډوب شوي دي. لا جرم انهم فی الآخرة هم الخاسرون. حتمی ده چې په آخرت کې هم دوی په زیان او تباهۍ کې اوسي. ثم ان ربک للذین هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. د دې پر خلاف د کوم کسانو چې دا حال دی چې کله د ایمان راوړلو له امله وځورول شول، نو هغو کور کلی پریښودل،
هجرت وکړه، د خدای په لاره کې سختۍ وزغملې او له صبر نه یې کار واخیست. د هغو لپاره په یقیني ډول ستا رب بخونکی دی او رحم کوونکی دی. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. دغه ټول فیصله به په هغه ورځ وي چې کله هر ساکک د ځان ژغورلو په اندېښنه کې وي او هر چا ته به د هغه د کړو وړو بشپړه بدله ورکړه شي او پر هیچ چا به یو بڅری ظلم هم ونه شي. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. الله دی وکلی د وګړو مثال را وړی دی چې هغو د ډاډې نیو بېغمۍ ژوند تېرو او له هر لوري ورته پرېمانه روزي رسېدله چې هغو د الله د پیرزویینو په ناشکرۍ باندې لاس پورې کړ. نو بیا الله د هغو په اوسېدونکو باندې د هغو د کړو وړو دا خوند وڅاکه چې د لوږې او ویرې غمونه پرې خواره شول. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. هغو ته د هغو له خپل قوم نه یو پیغمبر راغی خو هغوی هغه دروغ وګڼه. په پای کې هغوی عذاب ونیول کله چې هغوی ظالمان شوي. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. نو ای خلکو، تاسې ته چې الله کومه حلال او پاکه روزي دربخلې ده هغه خوری او د الله د لورینې شکر ادا کړئ که په رښتیا د هغه بندګي کوونکي یاست. انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما اهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فان الله غفور رحيم. الله چې کوم شیان پر تاسې حرام کړي دي هغه مرداره یعنی خپله مړ شوی وینه د خوږ غوښه او هغه څاروی دی چې له الله نه پرته د کوم بل چا نوم پرې اخیستل شوی وي. البته که څوک د لوږې له مجبوریته دغه شیان وخوري بې له دې نه چې هغه د خدای له قانون څخه د سرغړونې اراده ولري یا د اړتیا له حد نه تیری وکړي نو په یقیني ډول الله بخونکی او رحم کوونکی دی. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. او موایی هغه څه چې ستاسې ژبې په دروغو توصیفوي چې دا حلال دی او دا حرام تر څو چې په الله باندې په دروغو افترا وکړئ. څوک چې پر الله دروغ تړي هغوی هیڅکله برای نه مومي. متاع قلیل ولهم عذاب الیم. د دنیا خوندونه څو ورځې دي په پای کې د هغو لپاره دردناکه سزا ده. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. هغه شیان مونږ په ځانګړي ډول د یهودو لپاره حرام کړي وو چې د هغو یادونه له دې مخکې مونږ تا ته کړې ده او دا پر هغو باندې زمونږ ظلم نه و بلکې د هغو خپل ظلم و چې پر ځان یې کاو. إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. البته کوم کسانو چې د ناپوهۍ په اساس ناوړه عمل وکړ او بیا یې د توبې په ویستلو سره خپل عمل سم کړ
نو په دې کې شک نشته چې له توبې او اصلاح نه وروسته ستا رب د هغو لپاره بخونکی او رحم کوونکی دی. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وقت داده چه إبراهيم پخبل ذات کی او بشپر أمته د الله د امر منونکی او همغه یو لوري ته مخ اړوونکی، هغه هیڅکله مشرک نه و، د الله د پیرزینو شکر ویستونکی و. الله هغه غوره کړ او سم لاره یې وروښودله. وآتیناه فی الدنیا حسنة وإنه فی الآخرة لمن الصالحین. په دنیا کې هغه ته ښیګڼه ورکړه او په آخرت کې به په یقیني ډول هغه له صالحانو څخه وي. ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراهیم حنیفا وما کان من المشرکین. بیا موږ تا ته دغه وحی در ولیږله چې یو لوري ته په مخ اړولو د ابراهیم په کړنلاره لاړ شه او هغه له مشرکانو څخه نه و. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. بیشک ده هفته ده ورز تعظیم فرض کرای شو و په هغو کسانو چې په هغې اختلاف کړی و، په یقیني ډول به ستا رب د قیامت په ورځ د هغو ټولو خبرو فیصله وکړي چې هغوی پکې اختلاف کوي. ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیله وهو اعلم بالمهتدین. ای پیغمبر صلی الله علیه و سلام، د خپل رب د لارې په لوري په حکمت او غوره نصیحت سره بلنه وکړه او له خلکو سره په داسې ډول مباحثه وکړه چې ډیره غوره وي. ستا پروردګار ډیر ښه پوهیږي چې څوک د هغه له لارې ناوښتی دی او څوک په سمه لاره برابر دی. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. که تاسې غچ اخلئ نو هغومره واخلئ چې څومره پر تاسې تیر شوی وي، خو که تاسې صبر وکړئ نو په دې کې شک نشته چې دا د صبر کوونکو لپاره ډیره ښه ده. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. اي محمد په حوصله کار کوه او ستا دغه زغم د الله په توفیق سره دی. د دوی په حرکتونو مه ځورېږه او مه د دوی په دسیسو زړه تنګی کېږه. ان الله مع الذين اتقوا والذين هم الله د هغو کسانو ملګری دی چې تقوا غوره کوي او غوره چارې سرته رسوي. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.